Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khagusha gardamu nan mang di obal video sara istasu mukhatib yudarsa. Tershi video mang the physics or the maths paper ko method bande pa style bande jode. Kani wa chhara matlab dare da pe paper mang sanga halko. چه الته ممتا هند ما سانشی اوله که مطلب دادیس هغه باقیده تو اٹریکٹ کی خپل ځان طرف ته او هغه ته د ماستر کی درسی بایولوجی پیپر مننن سل کړی دی چې بایولوجی پیپر به تاسو څنګه لګه اٹم کوي او د هغې لپاره بیسکس سدي نمبر 1 مونږه اخلو خپل ټاپک طرف ته راځو کله چې بایولوجی پیپر کې تاسو پیشنټ مطلب پخوي نو چې کله سلیکشن کوي نو لو خدا را چې سټډي بندا صحیح طریقې سو کی نو مقصد دا ر چې کوم ټاپرز کسان دی وای چې مارس واخلم نو د ټول نه لونی خبردار چې تاسو به داسې کوشن خو خوي چې په هغه کې بهترین هډینګز هی او بیا په سیو اټریکټیو ونی ډایګرام دی کوم سان چوز کم کیس فور کوشن کوشنز وذ ډایګرامز او سټپس اور هډینګز چې په هغه کې بهترین خو کولی هډینګز هی خو زبردست سټپس هی لکه مثلا تاسو فرسٹ ایئر والا سیکنڈ ایئر والا اوم دغه خبر باندې پوی دی چې کوکرس کا تاسو لائٹ او ڈارک ریئیکشن والے نه لائٹ ریئیکشن او ڈارک ریئیکشن کی بهترین سٹیپونه دی او په هغه کې خپل ونی ډایګرام دی نو په ډیر بهترین طریقې سره په پیپر باندې سجاوی دی د دې لپاره یو مثال مندل تم اخستلې دا مایند میپینګ د دیس قسم کوشن ډیره مزیداری لکه مطلب دا لري هغه د مخ کې نظر ډیسایډ کی چې وی لگا او یا دا د منتهند لپاره ایزی وی چې ستا په پورتو کوریا وای چې او به یې کدا په پر ډېر خولې طریقې سره په دې کاغذ باندې تقسیم کړی دی او یو کلیر اپروچ هم ستاسو وګی چې وای ته په خپل ذهن کې بالکل ستا کانسپټ تیر دی او ستا د هر یو هډینګ د لاندې چې کوم ډیټیل ورکې نو د هغه باره کې ته شوړې مثلا نو سټاپ باره کې ته خبره کې او بیا دا د مطلب دی مین ټایټل دی مین د هغه سرخی دی بیا په هغه کې سب ټایټل دی او د سره سره چې کوم دی هډینګز دی لکه مثلا جنرال فیچرز چې څنګه جنرال فیچر هغه ویل چې وای په چوي جنرال فیچر کې د سیدی لاول اکرنس دی فریش واټر کې دی وا په سایل باندې دی او مېرین کې دی نو هغه ډیټیلز به ورکې چې مطلب دا دی دا دیتا مېرین نیټیو سم وای ولا کوم مطلب دی په توري یو سلاد هم استعمالي هغه تاسو خپل ډیټیل دی خو دلته اکرنس تلاندې به دا ورکې دی کلاسیفیکیشن کلاسیفیکیشن کې دا پرو کې یوست نه مطلب کی په کوم پوزیشن باندې دک هغه ځای کې بخپل ډیټیل خو زبردست ورکی به د تر پروډکشن کوم سټایل باندې کوي ایس ایکچوال کوي یا مطلب دا ری سپور ټایپ باندې کوي په یا مطلب دا ری په ملټیپل طریقې باندې کوي نو هغه هم ته د تور کې چې لکه دا را د سه فیچرز دي په بیا با لایف سایکل ورکی چې دا لکه ګیمیټوفایټ سټایل باندې یا سپوروفایټ طریقې سره لکه دی مطلب دا د لایف سایکل دی هر څه چې دی خدای سټیپونو په خپل طریقې سره دلته ریجستر کی اخر کې پر سې اکونومیک امپورټنس ته ورکی نو لکه اوس دا په پر چې لکه ستا یو ممته ته په ګوتو ورشي نو لکه دا ایزی چیکینګ هغه ته ملاو شو بلاره چې ستا چې کوم دی ستا اپروچ او د کلیر کارو چې وی او بس نو سټاک باره کې د الک لګیا دی د ایزنل فیچر دی اکرنس باره کې دا ډیټیل د کلاسیفیکیشن دا شو ریپروډکشن دا شو لایف سایکل دا شو او اکونومیک امپورټنس دا شو نو دې نه دی د یو بهترین ستا باره کې د ائیډیا برابر شو چې وی لکه دی د کوشن باره کې د کلیر دی د کنسپټ کلیر اته به پدې باندې ماستر نیکسٹ سٹیپ کې موږ اوس ڈسکس کوو چې کوپرس کا تاسو د دسیو کوېشن راشي چې رائټ ا ډیټیل نوٹ ان سیل نو رائټ ا ډیټیل نوٹ ان سیل باندې ورډ د سی غلطیو کې چې لکه مطلب هغه نه را شروع کې پیراګراف کې سیمپل د بر نه یو خبر را شروع کې او قصه او د یو لیکي لاندې پورې نه دا وایي چې هډینګ زی نه په کې ډایګرام څه واضح طریقې سره شو شو کې او مطلب دا یو اوږدا غونډه کیسه وو کې او بیا لکه اگزامینر ته وایي ته سده نه خپل کانټینټس را وړ کې خپل ډیټیلز یا خپل مطلب دا استا چې د دې کوشن چې کوم ډیماند دی اته تر وړ کې نو دا ډیره غلطه خبره ده باندې باندې هغې د مطلب دا لري ایوریج غونډه نمبر ورکی بلکې بلو دا غینا نو ډیټیل نوټس پر سمګ په سیل باندې وایو پیراګرافس ته نو سیل از یو نوټ اف سټرکچر او اسی پیراګراف یو دوه درې سلو نه دا طریقہ باندې اپلای کو موږ په خپل ذهن د لکار اخلو اوم د پیشن چې کوم دین هم تاسو لکا په دې طریقې سي د کړي شي لکه مثلا تاسو ډیفاین کی سیل از یو نوټ اف سټرکچر ان فنکشن او دا سی لګو دا هیڅ سره مطلب دا لري یو سو یو پیراګراف خو خپل یو لګي بیا تاسو
پیراگرافس خونه خو بلکې سټیپونه کې یاد کړي له هډینګ څنګه ورکو نو بس خپل ذهن کې به مایند میپینګ وکړي د دې کوېشن باره کې چې وای دا به څنګه مایند میپ کوم سمپل خبره ده د سیل پسې ډایرکټ تاسو ذهن کې راځي چې مطلب دا دی په دې کې نیوکلس اهم دی نو ان یو کیریوټ دیر از ا پرومیننت نیوکلس او پروکیریوټ په خپل کې مطلب دا دی ډی ان ای بیا لکه یو ځای بل ځای سکیټری نو هغه باندې په ډیټیل تاسو ولې کې چې نیوکلس کې مطلب دا دی زموږ سره دی ډی ان ای دی او لکه دا کوم بیسیک فنکشن دی هغه ځای کې سیل والې په پلاټ سیل کې موږ سره سیل والې نو په هغه باندې تاسو ولې کې چې دا سیلولوز نه کمپوز دی او دا کومې طریقې سره سیل میمبرین دی خو یو خبره زما یاد ساتي کله چې تاسو داسې قسم په سیل دی کې نو په پرس کې تاسو ډیفینیشن کوو او نیوکلس کې لیکي نو دلته وړو کې ولې ډایګرام تاسو پوس کولای شي سیل والې کې کریس کراس یو شکل دلته یو ډایګرام وړو کې ورته سیل میمبرین چې کله لیکي نو داسې وړو کې باندې ور سره مخامخ هغه ځای کې ډایګرام ورکولای شي زما مقصد چې ډایګرام ور سره ضروری دی بیا چې راشي سیل ارګنلز ته راشي سیل دا خوشو سیل ارګنلز ته پرست راشي نو سیل ارګنلز بیا چې دا مین ټایټل دا په منځو کې او هغه څه دی مایټوکونډریا دا مایټوکونډریا څه شي اټ از آلسو کالډ پاور هاوس اف ا سیل نو دا مایټوکونډریا ریلیټډ چکم ډایګرام دی هغه بل ته وړو کې شان دی خیر تاسو جوړ کړئ ګاچی باډ از دی ګاچی باډ از بیسیکلی دی دا مطلب دا ریپروډوس کوي دا شي مختلف فزیکل پروسس کې دا لکه باډیز دي نو هغه دې شکل کې موږ لکه دا وړو کې ډایګرام شاندې به جوړ کړي یا مثلا د ریټون ډیپلاس ریټوکلن دا هغه څه فنکشن دي ابو ولي کې هغه وړو کې ډایګرام دا څه دي کیولز دي د فوډ په کیلوز دي او مطلب دا دی اخراج د پرزان د کیول دي نو هغه موږ خپل ډیټیل تاسو را اوس کو پرس کا دا به پر یو سړی وګوري او بل داسې یو ډیټیل کې لګري کړي یو خوب د لیکلي کړي خو خېسې لیکلي او لکه مطلب د پیراس کې لیکلي نو کدا کوېشن هغه د پروت یو داسې کوېشن هغه د پروت مو ته هم پړدي دا لري ګوري یا ډیفینیشن نیوکلس هغه باندې ډیټیل زبردست سیل وال برابر سیل میمبرین مایټوکونډریا په دې باندې خزه زبردست هغه د ډایګرام دی د نمبر یو ورکی د نمبر نه ورکی یو دا سیمپل تاسو سره زما په بایولوژي باندې کې ټیکنیکل طریقې چې تاسو کم کم کیس ما کوشن اپشن دی ان شاء الله تعالی نیکسټ کوشن کی کلاس کې ما زه کوشش کوم چې مو په ډایګرام باندې باسو کو او مطلب دا مختلف کوشن یې څنګه طریقې ساتیم کې په غوښته باندې ان شاء الله تعالی مون باسو.